یو سوال دا دی چې فتنه قادیانیت د دې اکثر کم خلک شکار کیږي او دې په گرفت کې راځي دا څوک خلک وي ټول باندې دا خبره یا ساتي چې هغه خلک چې هغه سره علم کم وي عقاید کمزوري وي او د دې مطالعه نه وي کړی خلک مرا چې کم سړی خپل ځان مسلمانی وسره کم وي دا خپل ځان غم ور سره نه وي بدای په گرفت کې راشي چې انجان شهید رحمت الله علیه به خبره کوله وی دي داخلك راشي وګواله رومي سي اې دا دومره خبرې وخی چې بیا د مولا مرته خبرې نشي کول او هغه وګواله خپل جمعه ته ناراضي هغه دکاندار خپل جمعه ته ناراضي چې خپل دین اسلامي زده کی اي ورپسې بهر لاړ شي ال دې دومره پرسي چې بیا د دراشي خلک تنګ نو لہذا هغه خلک دای شکار کیږي چې کم خلکو سره علم نه وي لړو لګول څنګه دي او بغیر ټوپه مسکی کنا لړو لګول ګورا کل عبث حرام هر هغه سیز چې ابس وي هغه ګناه ده تا نه دین ته پیدا ور کوي نستا بدن ته پیدا ور کوي اوس کرکټ دی فوټبال دی بیډمنټن دی ستا بدن ته پیدا ور کوي یو شي ته پیدا ور کوي ته چوستي پدینت کوا چې رزدا فټنس برابرو کسبا جهاد مو کراشي نو زه منډه والے شم سړی راګیرول شم طاقت راګیوي نو څنګه اسنه برابرۍ خدا کرن دا لډو شو یا دین علاوه شطرنج شو ازمری شو د امام شافعي رحمت الله علیه یو قول شته چې هغه د بادشاہ لپاره جایز دی په دې باندې یو بادشاہ بل بادشاہ سره گیم کوي او د ملک په صدا باندې یو بلنا ملک وګټي یا داسې مسله نو هغه باندې هغه لپاره څه جواز شته او زموږ استاد لپاره نشته چې مو ته اسی مسته راکو اسی ټیم ځای کې دې په دې ذکر بهتر ده بغیر ټوپې مون څنګه دی بغیر ټوپې دا یا ساتي کم سړي سره ټوپې وي او قصدن نه پسري آمدن نه پسري روزانه دې درې سلور مزونه بغیر ټوپې دی کوي نو دا دې ویری بیا مون نه کیږي خان قصدن او کله کله خیر خطا نه وشي خیر قصدن نه کیږي صحابي څه دی ویلی شي تابعي څه دی ویلی شي تبع تابعي څه دی ویلی شي صحابي دې ته ویلی شي چې پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم په خپل ژوندۍ کې لیدلی وي ایمان پیروړي وي او سره د ایمان دنیا نه تللی وي دې ته صحابي ویلی شي تابعي دې ته ویلی شي چې هغه ایمان وروړي وي صحابه لیدلی وي او په ایمان سره دنیا نه تللی وي تبع تابعي دې ته ویلی شي چې چا صحابه لیدلی وي او دې ایمان وروړي او هغه خلک دی ویني چې چا صحابه لیدلی وي او د تبع تابعي ویل شي او سره د ایمان نه دنیا نه لاړ شي ته د تبع تابعي ویل شي په موږ کې یو څه چانه پری وته دی بسنګ رالي دا وسانه خبره بس روانه جیب کې واچو سم ساده خو که هغه شي سره د خلکو موږ نه خرابېږي بیا مراله او که هغه شي سره د خلکو موږ خرابېږي یا بل ته نقصان وي یا ستا موږ خرابېږي بیا روانه جیب کې واچو ټیکه او کنه چې موږ نه خرابېږي نو بس خیر پروت دی موږ نه بس په روانه کړو صحیح ده قادیانان مسلمانانو ته سوي مو ته تغیر کوم سړی مرزا غلام احمد باندې ایمان نه وروړي هغه دې د کنجرو اولاد وي کوم سړی د مرزا باندې ایمان نه وروړي نو د خبيث او ګردار د کنجر اولاد وي نو موته په باندې الحمدلله ایمان نه وروړو نو موته د نسبت کوي ښا په مشکلات چرته تړل پکار دي یو حدیث مبارک کې راغلي دي چې تحت السره لاندې د نامنه او بر یو کې راغلي دي چې بر د نامنه او یو کې راغلي دي د نوم د پاس نو شیخ حسن جان شهید رحمت الله علیه ما دا خپل اوریدلی هغه بل چې بنوم باندې وتړی لاس نو یو دا کښ نه غوته د لاندې راغه دا بره دا کټه غوته بره راغه په درې وانه حدیث باندې عمل شو نو لہذا دا بهتر دی ګور دا خبره یا ساتي دا یو دا عالم ته تطبیق ته طریقه ده یو تجربه ده یو سړی نامه لاندې لاس تړي دا سنت دی او نامه د پاز تړي دام سنت دی نامه لګبره تړي دام سنت دی خلمرا دا درې وانه خو پکې دا چې د ایمان باندې وتړل شي نو درې وانه پکې راغ دا یو انسان فرمایلی دي دا د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم قول نه دی چې خامخا په درې وانه باندې عمل لا دا خو یو عالم دین تجربه کړی دا په درې وانه باندې عمل لازم دا بهتر دی قاری سے محترم بغیر علم نه عمره کول څنګه دا یا ساتي چې کوم سړی عمره د تری آتا پته لګیدلی تاسو په الله یقین کوي عمره د خلک راځي
او د عمرې فرایض واجبات سنن دا ورته یاد نه وي ټول ارس الټه کوي غلط کوي نو لہذا چې کم سړی عمرې ته ځي بهتره طریقه دا ده ځان سره یو عالم اصلي ته ما یو عالم سره ګروپ کې واچو او ان شاء الله مونږ کوشش کوو زموږ سره مرګري دا ترتیب ورته برابرو چې کم خلک زی عمرې ته نو چې با سړی دنه 2 لک روپے ني تاسو سره به یو عالم میتانه به 2 لک 10 روپے 10000 روپے ني 2 لک 10000 چې 2 لک 10000 روپے 10000 بستاغه د عالم خرچي د 10 تنانو د 15 تنانو ګروپ برابرېږي عشر به یو عالم زی او د ټول احکامات ورته پوره کوي الله تعالی دې موږ ته په دې باندې عمل کولو بل د رسول